د زهنی او نفسیاتی صحت ماهرین وای چې په پاکستان کې دماغي او نفسیاتی ناروغي سیاوکيږي او د ډاکټرانو تحقیق ثابت کړي چې په پاکستان کې هر سال او رمضن د سنسه دماغی او نفسیاتی بيماريخ کار دي مونږ خیال داد چې ټیریټرزم اکانومک ڈکلائن خاص تور باندې چې 13 شوه کال کې شوه دي اغه په وجه پرابلمټ ډیر زیات کیږي مونږ هر ورځ خپل کلینیک کیسپتالونو کې دا ګورو چې کسان سلیپ پرابلم سره خوب پرابلمز انزایټی ډیپریشن سره او وړي کی وړي کی بچي چې پینځه کال شپږ کال بچي مونږ تراوی چې هغه د حالات په وجه کور کې کوم حالات ګوري اغه په وجه خوب متاثر کیږي اکیډمیک پرفورمنس متاثر کیږي ځینی ماهرین وای د زهنی او نفسیاتی په ناريغو په اړه د شمارش mero کر معلوماتو او په دې اړه د خلکو آگا هي هم کمیدا ماهرین زیاتوي چې د کرش mero د نشوالي لامل اڑونده حکومتي ادارې سميتګلاره نشي جوړوله او په کاردا چې د دینارغو خارتن په اړه د معاشري رویه بدل شي د نفسیاتي ناروغو ډاکټرانو ای زوان کول د پاکستان د ټوله آبادین نږدې 70% برخه ده او زیاتره په کې د سنسه زهني او نفسیاتي ناروغو خاردې دا وخت هماري جو پليټیکل سټيويشن دا وخت چې هوا د کم سیاسي حالات روان دي او بې روزګاری د د حقې بد اثرات تر ټولو زیات پر ځوان کول پرې وزي ځکه چې هوی خپل روزګار پیلې ماهرین ذاتوی چې په سکولونو او کالجونو کې د زهنی او نفسیاتي ناروغو په اړه خبره نه کوي او د کرونا وباء ورستو په نفسیاتي بيمارو کې اضافه لیدل کیږي او نږدې پنځه دیشو فیصد ځوانان د بیلا بېلو نفسیاتي ناروغو سره مخ شوی دي پاکستان کې سو کم د زهنی صحت په اړه خبره نه کوي او کو څوک د خپل بيماري په اړه خبره وکي هم نو معاشره پاگل یا لیونی بولی سوکم په نفسیاتي او دماغی ناروغۍ اخته کیږي شي اوای چې هغه یو عام بیمار وګڼل شي مطبوعات وایي چې په پاکستان کې په هر پنځه کې یو وخت د حمل او د ماشوم د زیږیدنې ورستو د نفسیاتي ستونزو ښکار کیږي ماهرین په دې خبره ټینګار کوي چې د نفسیاتي مسلو ښکار کسانو ملاتړ یوازې د طبي علاج د لارې کې دیشي وکړ احمد وایس اف امریکا دیوا اسلام آباد